بلو يا ابو خان كلا تلاب ناما سلامونا ونیکی لري خدای مونږ خدای ټول لوګ جوړ سات مند سیم د ننګرا ولایت سره کول سوالي کې په مرکزی لیسا کې یو چې چې بی بی بنسټ دلته یو کتابتون جوړ کړو او ما کتابتون ته مونږ د ځل بیا هم لکه مخکې شکل په سیس مونږ کتابونه اورو د ځل هم مونږ شپې ته جلد کتابونه اورو او که یو ځل بیا تاسو ته هم د کتابتون کې مختلفه ډول کتابونه شته که څه فزیکی وي څه اجتماعي وي څه هم د کم د انسان د ژوند په باره کې وي د نور مختلفه د رشتو مختلفه د مختلفه ژبو باندې کتابونه دلته شته او هر محصل هر متعلم د سره کولی شي د کتابتون څخه ګټه والي او مطالعه وکړي نو هغه کتابونه چې موږ اوړي هغه دوی ته موږ توضیح کوو د کتابتون ته سپارو نو تاسو هم هیله ده چې تر پایه مسه پاتې شي بسم الله الرحمن الرحیم ګلستان خان دغه یو شپېته جلد کتابونه مونږ راوړي دي او دا تاسو ته تسلیمو او په ساتنه کې باید ډېر کوشش وکړي او هغه څوک چې لولي هم باید د دې نه استفاده وکړي هر سړی هر شاګرد وي هر څوک وي د دې نه استفاده کولی شي دغه شپېته جلد کتابونه مونږ تاسو ته تسلیمو او حساب یې کوي تاسې خپل هم خپل نظر نه تېر کړئ حسابی ونی سی خیر دی سی دینا میرا بانی سلام علیکم سلام علیکم ورحمت اللہ دی بی بی خیر بنسط دی طولو کارمندان سا خمننا او اللہ تعالی دی دوی تا عجر ورکی دی منگ دی اول سر هر قسم مرستی کری دی دی کتاب پر انکی دی کویانو پر آبیتا دا سی نور دی سپورت پر آبیتا دیر مرستی کری من سر اللہ دی دوی تا عجر ورکی او اللہ دی دا بنسط نورم پراخا واسی اللہ حمین اللہ د سړک مرکزی جامع جماعت کې یوم او د جماعت د پام ولر جل د قرآن کریمونه همدا کم لس دندې ریلونه اوړي چې دا به دوی له موږ ورکو او دونه مهیله چې د قرآن کریم ختمونه کې او دعاګانې کې موږ یاد وساتي او تاسو مهیله ده چې تر پایه موږ سره پاتې شئ د قرآن کریمونه به دوی له ورکو او تاسو موږ سره پاتې شئ هم خره خلاص کړم منو کوم شپېته جلد کتابونه چې موږ راوړي ول هغه موږ د کتابتون مسول ته وسپارل او بیا هم وایم د کتابتون نه د سارک هر هغه متعلم محصل او سیدین کې کول شي د کتابتون څخه ګټه والی خپل مطالعه وکړي نو د سارک سفر موږ ته پاتې رسیږي تاسو نه هیله ده چې خپل دواګانو کې موږ یاد وساتیم تر بلې تاسو ټول په لویو بخون کله تلاس پارم خو وخت خدای پوهیږي